كريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا إلهي عامل القرآن قلبي، يا إلهي وفي عامل القرآن قلبي، نصر से मुसलमान को मुसलमान कर दे। वो पैगंबर जिसे सरताज रसूल कहते हैं, वो पैगंबर जिसे सरताज रसूल कहते हैं, उसकी उम्मत को बड़ा ताबे फरमा कर दे। वो मुअज़्ज़ज़ के ज़माने में मुसलमान कर, वो मुअज़्ज़ज़ के ज़माने में मुसलमान कर, और हम ख्वार हुए तारिक कुरान पर। अल्लाह कलाम ख़त्म बन गए और कारण साहिबान अपना मौली से मुबारकबाद पेश करूं और अभी अहले मोहल्ला और मुसलमानों से कभी करारों की अल्लाह का अजीम कलाम और अबू तो मुबारकबाद पेश करूं। अल्लाह करीम ने दा अजीम अमल अजीम इबादत के अल्लाह नसीब कर अल्लाह ने अपने दरबार से कबूल फरमाए। अब इसमें का इधर मुकरम याद साथ हर ये अमल छोके चिदाने तौफीक अल्लाह जल्ल जलालहू दर की नबिया अमल को सिबदेन सोच कबूलियत तफिकर के छे अदा अमल अल्लाह कबूल की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से बैतुल्लाह जोड़ा, अल्लाह अजीम पूर्ण अल्लाह का रिज़्क़ अदा के खुद रहा हो जितना बैतुल्लाह जोड़ा पड़ा मैं वो रब तआला स्कोर कर रहा हूं कि अल्लाह का हुक्म मुबारक और उस्ताद अजीम पूरे रिज़्क़ अदा के जोड़ को खुदा वजल कबूल कर रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बात हुआ है पढ़ा नदावत से कोई घर मुहतरम चुकला नेक अमल होती नदावा नेक अमल नबात तब नेक अमल का अल्लाह का किताबलाया बेताफी करता हुआ गाफिल बन के ज़िदा अल्लाह ने नदावत हुई बच्चा अबिल हसनती फलियाशु अमसालिहा चाची नीकी मां कराओ रहा दासी नहीं मिली चाची नीकी वपड़े में बस अजर होता चाची नीकी वपड़े में मां कराओ रहा बनी रियाकारों में बचकला एहसान फजूरी में बचकला बस इक़्तिदार में और दुनियावी मकासिद में बचकला और मौत के सही सारी बनी की रहा शादी की सिर्फ ज़माना न ज़रूर नस अजर और फंदे के होता है। अल्लाह जल्ल जलालहू का अजीम कलामुल्लाह नूर आसमानी किताबों में किताबुल्लाह वही और जो कुरान मजीद का अल्लाह जल्ल जलालहू कलामुल्लाह तौरात कलामुल्लाह ने इंजील कलामुल्लाह ने ज़ुबूर कलामुल्लाह ने सहाइफ सल्ता कलामुल्लाह ने और कुरान मजीद कलामुल्लाह है। अल्लाह जल्ल जलालहू अजीम कलाम है और अजीम पैगंबर और पूर्ण खारों के अजीम लोग तरीक़ और पाक खार अल्लाह जल्ल जलालहू ने कुरान का इंतखाब करे हो और क्या पूर्ण शपो के अजीम
شپه چې هغه ته لیلة القدر وایي، د قدر او د عزت شپه، او بیا هغه میاشت چې د ټولو نه عظیمه عزتمنده میاشت ده چې هغې ته شهر الله وایي، رمضان المبارک. الله جل جلاله چې د یو څیز شرف او عزت زیاتوي نسبت یې ځان ته وکړي. دا جومات چې دی دا د الله کور دی، خو دی د بیت الله نه وایي او خلک هغې ته وایي بیت الله. الله جل جلاله ځان ته نسبت وکړو په ټولو جوماتونو کې د هغې عظمت ښکاره کوي. صالح علیه السلام وخت الله ناقة الله د الله اوښه، نو د اوښې په ټول د الله دي د هغې نسبت یې ځان ته وکړو، د هغې شرف او عزت یې وکړو. نو دغه شان ده الله جل جلاله د دې کتاب په ټولو کتابونو کې عظمت ښکاره کولو ته باید فرمایي کلام الله. عزیزان محترم، الله جل جلاله دا توفیق هر چا ته نه ورکوي. دا خبره په کلک وګورئ، این سعادت به زور بازو نیست، تانه بخشد خدای بخشنده. ستا خپلې حجرې خپل بیتک ته هغه سړی پرېښودې چې کوم تا ورسره مینه وي، ستا ملګري ستا ته خوښي، نو د حجرې دروازې دې ورته ګلان ساتلي او هر وخت د دې انتظار یې دا ملګری به زما ته کله په دې حجره کې کښېني او دا چې ډېر زیات پرې خوښي دی، کله په کرغې کاوه راټینګېږي، کله په خوږه راټینګېږي، کله په روټۍ راټینګېږي. مطلب دې دا چې ملګری ما سره ډېر وخت تېر کړي. دغه شان د الله کور دی. الله هر سړی خپل کور ته نه پرېږدي، یاد ساتئ. څوک چې الله خوښ وي خپل کور ته یې پرېږدي، نو تاسو الله خوښ یې چې خپل کور ته یې پرېښیې، دا الله خوښ یې. او بیا د الله جل جلاله په عظیم عبادت چې هغه لمونځ دی، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه په تحفه کې ورکړی شوی دی، په هغه عظیم عبادت کې الله عظیم کلام اورېدلو توفیق درکړ. نو په دې د الله شکر وباسئ. بله خبره روایت ساتئ چې دلته ته نوافل وکړې او بیا تلاوت ته کښېنې او په جومات کې د لږ وخت تېر شي، نو په دې د الله شکر ادا کړه. الله خوښ دی د خپل کور کې د ناستې توفیق دې راکړه. دا یاد ساتئ. مشهوره خبره ده، یو سړي چا سره ګډوډي کوله، نو نیت ته یې ویلې ده ته به لمونځ کوې او که نه، زه مسلمان یم لمونځ کوم، ما ته به د لمونځ په وخت کې اجازت کوې. یو ورځ مې داسې د لمونځ وخت راغلو، ډریور ګاډی ودرېدې، بهر پکې ناست دی او ډریور ته ویل لمونځ وکړه او ته دلته لږ انتظار وکړه. نو ډریور ته چېرته نفل بیا کړي دي یا ته لږ ناوخته شوی دی، نو بهر نه آواز کوي مالک چې ولې ناوخته شو؟ وایي چې دلته یې کس ته نه مې پرېږدي. وایي څوک دې په دې علاقه کې زما نه ګډ سړی چې تا دم بهر نه راپرېږدي؟ وایي دا هغه ذات دی چې تا دننه نه پرېږدي او ما بهر نه پرېږدي. تا دننه نه پرېږدي، یعنې ته مسلمان یې او الله توفیق دې درکړي جومات په غاړه ناست او ولاړ او صحتمند دی، خپل کور ته دې نه پرېږدي، نو پوه شو تا له بدبخت سړی په ځمکه باندې نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر ته خېږي، وایي آمین. بیا بله سړی باندې پکې وایي آمین، بیا سړی باندې پکې وایي آمین. صحابه کرام تپوس کړي الله رسوله موږ خو ډېر عجیبه کار وکړ، داسې په مخکې چې نه شوي. وایي منبر ته به کله جبرائیل علیه السلام راغلو، چې راغله نو ما ته وویل الله محبوبه که سړی دی الله هلاک کړي ذلیل راغله انفه، حدیث کې لفظ راځي دا پوزه دې په خاوره کې سخا شي. مطلب یې څه دی چې دا سړی دې ذلیل او رسوا شي. چې چا ته رمضان مبارک میاشت میلاو شوه او ده په الله باندې ځان ونه باخه، وایي ما وایي آمین. چې بله سړی باندې پکې خدا وی فرمایل چا ته دواړه مور پلار چا ته یو په خپل زندګۍ کې میلاو شي او دی خپل رب باندې خپل ځان ونه بخي، دا دې هلاک شي. ما وایي چې آمین. بله سړی چې
جستا من سوکور استا در سوک درد بلوی ودا سڑے دی حلاک شی مری آمین تو دن تک تپوس ہوگی جو مرسل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث پہ ہے کہ فرمانے اللہ چاہتا ہے لعنت کو بولے چاہتا ہے دعا تم کے ورد رحمت کی دا عام معاملات کو بلا حدیث تے دن تک جبریل اللہ نے طرف لراغلے دے اور جبریل خیرے گئے اور رسول اللہ دا پاک کے خلے آمین دے دا رسول کو تبلیغی ویدان محترم دا رحمت عشرت دے رشوہ دا مغفرت عشرت شروع دا تب کی نتیل لمحات تھی خبری دیر دو دل خبر بینون دو متصر کوما خدا دیر قیمتی وقت ہے فدیر مغفرت عشرت کے اللہ جل جلالہ تکبر دندگان مغفرت کے تخدر کے دیر قیمتی میاشت لهم مشرار بزرگان مدین میاشت پس جلال قدر زرگر درشن نسک قدر جوہر جوڑ ہوئی زر قدر بزرگر نہیں مسئلے خاور و بخار والے چلاوے خاور کی مریوی ہیرے ملا کہیرا ہیرے ملا پہلو خاور بپاسے تو خیستہ سیز دلک ہوئی جہیرہ ستوائی خیستہ بلی کی خاور بپاسے کہنا جوہری کو بخیار آ رہا ہے جوہری میں نے خبر ہے جب تاثر کم کرتے بخاور کی قیمتی ہیرے شنہ کو کروڑ روپے اور بھائی بسوئی کرتے ہیں مجھے 100 روپے دنا کرو تو بشر بدل کرتے ہیں بلا بشر بدل آیا آئیرے دیا خشتہ جوہری مدر خوشانہ چکما امن ملا پر دار صفائت والا دور قیمتی دور دور پاگے کے کیف والا بازار کلار مارکت کا اور الگا قیمت توئے مار لکھو کروڑ روپے قیمت والا مدر دکاندار ہوتا ہے اخکارہ پیکا چخکارہ پر ہیرت پر ٹکڑے شہروا نداہیرہ ارکائل دارجوہری ورکاو چخورد خواہ پت خواہ پراتاو ساری مقراتاو چما پڑیر کی متی سسکی خبر مکور ٹکڑے شہر داہیرہ ارکائل آشوا چما پر بدر ما آیا داخل خواہ والا داخل زم دماغ کی مت نتے جندو زیر دخواہ زم دیکھے ستاخ زمان قیمت پہ جنو تمرا دی قیمت تی ولا ولا دولت زمان دا قیمت تی کم ولا ولا گاؤ تو دی ملیون ٹکڑے شو اللہ محترم کا انداز دی دا قیمتی دا دی کم قیمت منا گیا کم قیمت مطلب دا چھ کم اعمال کو تی مکوا کم عبادتون کو تی مکوا کم تلاوت کو تی مکوا ظلم کتابوں میں لکھنے کی چھے دیر بزرگان کا نور وظائف پریف بدل صرف قرآن تلاوت پیغام زکر چھے رمضان مبارک و قرآن مجید خبر مادر کے لئے کلک مناسبت دے اور اس دا قیامت پتا روح سے دارش گئی اللہ دک سری دیر وزدار ما دپارا مدد برداشت کرے گا بندہ برداشت کرے گا رب عدی مغفرت ہوگا ما حق ادا کرو جنت کا بجارت میں بھی سفارش محکم قبول لی قرآن مجید کا سفارش میں دار سفارش قبول لی جو سفارش ہو کوئی دارت کو جنت تبے اور بہت خبردہ چلی روٹی سرا انسان تک قرب خاص حاصل شی اللہ سرا اللہ نے مجھے خوراک سکاٹ لگے تم تو رجے پہارت کے خوراک سکاٹ لگے اللہ نے جلالہ دا کلام تخبل فرمائے دا کلام اللہ تخبل فرمائے تم دا الفاظ تلاوت دا چکم الفاظ اللہ تخبل بیان فرمائے لے قرآن مجید اور رضا دا اللہ جل جلالہ دا انسان دیر زیاد نشدے گئی ندید اگر غلط بزرگانہ دا نور وظائف نکور دیر قرآن تلاوت پیداؤ دید رجل امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بلیوکان دشتے تک قرآن شریفان ختم ہو یہ بہت دشتے یہ سہار بکر ماخامہ ایو ماخام بکر سہارا ایو بکراؤ کے ختم ہو نو 61 قرآن شریفان تلاوت پیداؤ شاید بہت شہید رحمت اللہ علیہ مردگر درموز دباق قرآن شروع کچھ ماخام آزاد بکیدر وقت ناستر ہو رہا سے تو مجھے میں سب لگاؤ تب قرآن سر تعلق دے یو مین دا یو محبت دے اللہ دا کلام دے تو جب آسان کی
سنت څو کاله مخکې قاری اسماعیل شریف رحمت الله علیه په دې جامع اشرفیه کې ژوندی کړی و. په دې جامع اشرفیه کې تاسو ته معلوم به ډوډۍ مدرسه کې قاری اسماعیل 7 بجې ولېدو او چې 3 بجې کېدل لږ ناسته ورسېده غږ د ښکارا په پسې ولاړ او دغه د بدایت ته 10 منټه 10 منټه بسې راغی او په ټول قرآن مجید کې یو قدر دی کولی هغه د عثمان رضی الله تعالی عنہ سنت په دې زمانه کې ژوندی کړی دا قرآن معجزه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندی معجزه ده او دا کتاب ده چې الله د حفاظت ذمه داري په خپل اخیستې ده نور څومره کتابونه راغلي شول دا هر کتاب ذمه داري هغه امت ته ورکړل شوې ده او د دې کتاب ذمه داري الله د مدیرانو په خپل باندې اخیستې ده کتابونه لیکلي چې يهودي وو هغه ته معلوم چې واقعي د دې کلام ذمہ داری الله اخیستې ده نو ولکه نو تورات خپل تورات پکې نشته ورته ښایسته انداز سره تورات ولیکو او ډېر ځان له پکې خبر ورته کړی ځان الله دې وګورو لا راحت تعالی وکړه او تاسو کتاب چې خدمت وکړئ تاسو وګورئ هغه کتاب چې تکرار او کینا وایي بغلطه ټول شو بیا نو وینا اوس دې حفاظت کوي دا کتاب راغلی شي دا اصلي کتاب اوس تا کړی او دا به حافظ ته ورشته انجیل ته کې دا انجیل ورته ولیکل انجیل چې ولیکو نو پادری ته تاسو کتاب خدمت نه کړی هغه چې کتاب وکړو ډېر خوشاله شو ایمان ورکړ په دې پوره ځان نه خبره نه کړی نو بیا قرآن مجید ته کې راځه يوسف على عرابنا أنت ولا جوابين فالنسمع وقت ولا جواب ولا عراب مستلا تأخير كي ولا جواب أي أبونا تكير زاننا تكير أدوني كذا وبير خيستة طريقة سنقولي كالتبعات والله ومدرسة كيرو أنت مدرسة مشر عالم شوف الحديث شوف القرآن صدر مدرسة أنا تريد الناس كتاب مدر خدمت مدر تأسير شاعر كي كلام إذا تعبت خدمت مدر زمان من كتاب سرا تبي يصير بزمن ده تبي من كتاب توحيد كره تعبت بزمان خبرني كلامي سبارة بدي واسلني سبارة بدي كلامي تعبت مستحيل القرآن كلامي نسي تبي يوم برادر كلامي بس وين ما ده معلومات شيء حق كتاب كنده بدي كلامي كمحفوظ كتاب كنده ما تمالو مشوا جسور والسوا قال أشور وأوسط القرآن المجيد كتاب يصدر زور بدل كره واقع جناب الله كتاب الله الذي فاضل في مداري المسلمة سوق التفريق الشيء ما تكلمه وجه مسلمان أيها الكرام الدبر عظيم كتاب ده الدبر كل كتاب ده الدنيا يوم كتاب راونا بار بار يستري جستري كترين من تنزل من غير قرآن كتاب يا الله بكترين القرآن المجيد جسورة تلاوت کے تم رفض زیادہ ہے جسورة تلاوت کے تم رفض زیادہ ہے دنیا کی واحد کا کتاب بچدا زیادہ لکھی گیا تلاوت کی گئی اور عیسائی ضرورت احناف کے ضرورت مذہب چچا محفوظ کرے امام سے شاگردان کے امام محمد رحمت اللہ ہے ابھی کتاب کی منصوب یہ عیسائی پادری کتاب رایا پوچھتے او ستنیده مسلمان شو مسلمان شو څنګه مسلمان شو هغه ځکه مسلمان شو چې دا د ورکوټ محمد کتاب د ټول مزدار لیکل دي په فقہ او مسائل چې ما او دا ټول مسلمان شو دا د محمد کتاب په جنا سره وایي سبحان الله عزیزان محترم الله دې جلاله ډېر لوی عزت ورکړي او څوک چې دې سره ولګي هغه الله عزت ملکي څومره لوی لوی ډیګران او تاسو ته دې په یونیورسيټي نه راشي په دې دې په اړه د څه ته تاسو نه کوي نو څه په لاره کې راځي او دا په یو پروتي ماشوم اوی الف لام میم نورسا الحمد لله نورسا الله تاسو د ټول برابر راوړل ورته چې ماشوم خوشاله دي او ګورنه ته وړاندې دا الله عظیم کلام تلاوت دا ناوړي ډیګري حاصل کړی نو ته خوشاله خلق برابر روټي پروګرام کې خپلوان برابر اگر تاسو په خپل تاسو د څو څومره ډیګري راځي په دې موډل باندې پته ولګي چې دې ماشوم دا
عزتمند او پاک عزتمند نو د قرآن مجید تلاوت ډېر کوي او عزت یې کوي. بله خبره ده زموږ په علماء دیوبند کې یو عالم تېر شوی دی مولانا بریالي مفتي رحمت الله علیه مدینې منوره کې د ټوپکي کې مدفن دی. هلته دا شان دا ده چې سړی هم کې څه مساله ورته لګولي ده څه وخت په سبا باندې ګناهوي خپل به یې کوي چې دې ګناه ده دا سالم پروت دی. بیا شپږ میاشتې بس بیا ګناه ده بیا سالم پروت دی. بیا شپږ میاشتې بس بیا ګناه ده بیا سالم پروت دی. نو ارزو یې وایي چې موږ ورته ووایو چې دا د قرآن حافظ دی قرآن عالم دی او په خپله قرآن عالم او د قرآن بیا دومره عزت کولو چې مخامخ به ورته حافظ ناست نو پښې به ورته نه پورې ورته سینه کې قرآن دی. نو د دې عزت له برکته الله جل جلاله په خاورې باندې نه پاله او سلامت په دې خاورې کې پروت و. دا یاد ساتل داسې ملګری نه دی په دنیا پرې دي او د آخرت پرې دي چې تر څو پورې جنت ته داخل کړی دی. نو په دې قرآن ملګري کوئ او ډېر سره دا زده کوئ. او بله خبره ده چې چا زده نه وي که نه دا یو خبره کوم لکه دا اخرنۍ خبره چې چا زده نه وي نو هغه شروع کوي. سپینې ږیرې ته به نه ګورئ چې ما خو سپینه ږیره ده الف وایه الف خدای دې دې ټول عمر وایه الف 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 او مرګ دې راغلی مرګ به د شهادت وي او ورځ د قیامت به د الله لوی لوی بارانو سره پاسې په ورځ د قیامت. نو لهذا ټول عمر یو الف زده کړه مرګ به د شهادت د لوی ږیرې سره وفات شي نو دا شهید وي. دې ته خبره کوم لکه دا کړم حضرت عیسی علیه السلام په لاره باندې روان دی. حضرت عیسی علیه السلام په لاره باندې روان دی. یو سړی په قبر کې په عذاب باندې دی چې واپس راځي دا جنت کې دی. دا خبره رسول صلی الله علیه وسلم دا امام فخرالدین رازي رحمة الله علیه تفسیر کبیر کې لیکلي دي. اصلي جنت کې د نفل الله ته وکړو او الله ته الله سوچت کړل. الله دا څومره جراده چې مخکې د دې لار تلم دا سړی په جهنم کې و واپس د دې لار راغلم دا سړی په جنت کې د ماجرا څه دی. دا یاد وشي دا ډېر اهم خبره ده. نو الله د دنیا ته فرمایي ای زما نبي دا قاضي و قاضي او قضاوت کې بې انصافي د شي و هغې د وجې نه په جهنم کې اچولی و. خو وروسته دی چې کله وفات کېدو د ده بیبي حامله وه هغې بچې پیدا شو ورکوټې ماشوم چې پیدا شو هوښیار شو نو مور جومات ته ولېږه. حضرت رسول جمهور جماعت ته ولېږه چې قاري صاحب ته کېناستو قاري صاحب ورته وایي بسم الله الرحمن الرحیم ماشوم په واره کې ورپسې وایي بسم الله الرحمن الرحیم. عیسی زموږ خیرت ته برداشت نه کړه. الله ډېر خیرتي ذات دی ډېر خیرتي ذات. وایي الله یا عیسی ما خیرت ته برداشت نه کړل چې دومره کوټې بچي دې په واره ځکه زما د رحمان او د رحیم نوم اخلي او د پلار یې جهنم کې واچوي. نو ما خیرت ته برداشت نه کړل ځکه مې د پلار د جهنم نه راوباسه جهنم ته مې داخل کړل. چې د ورکوټي بچي په بسم الله د الله جنت ته داخلوي نو چې بیا تا بچي پوره نازله باندې قرآن ختم کړي او بیا تا بچي حافظ شي او بیا ستا بچي عالم د قرآن شي او عالم د احادیثو شي بیا ته چې خدای ته تا کوم مقام ورکوي. عزیزان محترم قرآن سره مناسبت پیدا کوي. بله خبره دا تراویح دا ټول سنت دی سنت مؤکد دی. قرآن مجید په تراویح ختمول دا ټول سنت دی. زموږ پښتنو کې ختم کېږي ورته ډېر عجیبه عادت دی ختم تراویح کې ډېر جومات ته ښاري مولوي صاحب ته ناست خدای مبتدیان چېرته لاړل جومات ته دیوال وایي خدایه زما په دې دیوالونو نشته به چغې کوم زما چېرته لاړل
شکرکاری رحمت اللہ علیہ فرمائی کا نفس یوں نفس تا کبھی گناہوں دومره عادت کړه یې کړه چې دغه د شیطان ضرورت نه دا خپل تا مجبور کړه راځه نو دا تربیت ولا میاشت خپل نفس ته تربیت ورکړي دراوی دا د رحمت الله علیه فرمائی الله دې مسلمان تصویر د قرب مقامات ورسوي او لکه چې سلویخ سجدي دي او بله خبره دا کوم څه دا خلک دا خبره مختصرونه کوم څه دا خلک دا کار کوي چې شل تراویح دي او که اته تراویح دي او که لس تراویح دي او حرم کې خدای د باب کې اوس لس تراویح شروع شوي نو الله محترم هغه خلک خو یرغمال دي الحمدلله دلته موږ یرغمال دي نو دا حکومت پکې راځي یرغمالي او دلته حکومت پکې راځي یرغمالي الحمدلله چې الله نبی څنګه دین دې موږ ته باغې باندې عمل کوو موږ ته لاس نشي اچولی دا د الله لوی فضل دی زموږ د مشرانو قربانۍ دي چې د هغه حکومت ته سر نه دی ښکته کړی زه د موږ د رحمت الله علیه فکر کوم چې زموږ مشرانو څومره قربانۍ دي تېر کړي یو شاګرد ته ویل چې حضرت من مستقبل دسترخوان روزی باقی کر استاد اپنے حالہ روزی کا فرم اگر بڑی ناسبتت شو تراویح شو شاگرد ناس دے ہم بدری رحمت اللہ علیہ فرمائی شاگرد بچے تو اس پوشی کا نلار کا جوان سا بدر اور کباس و چلکوں کا بدر ہوتے ہیں جو ناسبتت شو تراویح شو شاگرد ناردی شاگرد بدر کو نصیحت میں بڑا شاہ مانکور کی سنشتہ ما تعرضت خربوزی پتکل آواغشتل اما بجوش کن سماس کری دی سمی بس کری دی سمی بچوس کری کوئی کسی نشتا تا صلاح اللہ صلاح تا اما رسولہ چی انگریز ہوئی ہو اور دا کراچی کا انگریز کا عدالت کے پیش کو اور جج ورطائی اس میں ہمیں آپ نے فتوہ دیا ہے کہ انگریز کی حکومت میں نوکری کرنا حرام ہے اس کا انجام جانتے ہو سلامت رحمت اللہ علیہ صادر کا فرمایا کہ حضرت صاحب مجھے پتا تھا اس فتوے کا انجام اس لیے کہ ادھر سے کے ساتھ کفن لے کے آیا ہوں اب خلقوں کہ برطانیہ من لوئی ہوئے حکومتنا دعوت نور نبیردن اکبر قسم من دعوت قربانی نہیں مجھے مشرانو چنن دا قرآن و حدیث بیانم انہوں انداز سنوائے جنہوں سے سعودی عرب کی نشی کولے بیان کا حضور ہے بلدان محترم أنت مصر أتعبت من المريا خلق مجبور دي أخلق مجبور دي أتاسي ملكون سے اندونیشیا طرف توسا 20 سپارے قرآن نہ آئی لیکن میں نے سب سپارہ قرآن ہونا تاریخ سے نہ آیا تاریخ میں ایک ماتم قرآن بنے ہوئے نہ لیکن برسوں کو بلی کو تاکہ شروعی نہ نے عوام نے شروع میں سپارہ پکے میرا ہونا کہ ایک کرتا ہمیں اندہ آپ کو سننے پکا جیسے ہو جائے کپڑے کا دبرہ کر رہا تھا قرآن کا مسلم سپارے مباسی خطر دین کا رہا صدا سیدھے دائیہ ساتھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگ ترین قدر صحابی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لکال باقی نبی لکال عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر مان اپس بل نبی کو دنیا پر عبدال کا ہے عمر بن خطاب کا نبی لہذا عمر شب رکھا تراویح شروع کے طہارت کے تجربہ باندھی شروع کرے لوگ صحابہ موجود بھی یوں صحابی انکار کرتے یوں صحابی انکار کرتے حضرت کافر خطر المنزع عمر بن ودیر کا حاضر سرے استار خطرہ برسول اللہ صحابہ بھی یادتن جو عمر دنیا میں لا رہا ہے شہید شو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے نجا بکر تک صحابہ بھی جو عمر غلطی کر کے رسول اللہ منترس اللہ پس کا تکو نریوں دور حکومت کے اور دور خلافت کے ہم دارن توحیدی بلے قدر کو لگائکم بلے قدر کو لگائکم منزل بلے قدر کی بلو علیکم بسنتی و سنت خلفاء الراشدین حضرت پیغمبر فرمائی بنا کو سنتوں تو بنا خلفاء کو سنت کو بنا عمل کے نترائی قدر آگئی شہد اللہ قدر گئی اور خطر کی نتو اتری گئی اور داما اخیر رمضان پورے گئی رسول کو جن اخترت ایلان لی شوید اور دبیر خطر اور دبیر چکمہ چاہتا کہ امداد کرے دے چاہتا کہ اولا
malik Allah itu para mari terbaca keburu terbaik Allah menjadikan kita benar itu dan para para pulau yang dari orang itu terbaca keburu terbaik. Thank you.